ایران تیر ورځو کې د کم برتیاني چې شوې دغه په والي او سکینډل مخې ته راغلی او دغه رنګي د ټیکدارانو په مت کې مختلف الزامات لګي د نورو سیاسي چارواکو د طرفه په هغې باندې د ګران خان نه پوښتنه کوو چې په دې حواله باندې دوی سخت خپل خیالات ساتي. اسلام علیکم ګران خان. ګران خان دا راته ووایه چې د کمکډنی هاسپیټل دی په هغې کې یو لوی سکینډل چې و هغه مخې ته راغلی او بیا چې دی د هغې د پروف حاصلولو دپاره هم تاسو سرتول کوششونه وکړل او هغه خلک یې بې نقابه کړل په هغې حواله تاسو سره سا دا وخت انفارمیشن دی کم خبر چې مخې ته راغلی او د مقامي مہربانی خبر ان شاء اللہ خبر بتا سو تیرشی ہفتے کی وزیر اعلیٰ صاحب خیبر نیوز تنا سنو یو کسو ورتا ٹیلی فون کو چہرا پکڑے اسپتال کی زی یاد کرما ددیال کی ایم پی اے پتی کی کرپشن کرے جاؤ کسے دونا دیر روپے رسی نو ما ته خو پته نو خلکو راته وی نو زما په اقا سات کې بیا خبر نیوز والا سره دې سره کوم سره رابطه کړه واغه سړی مې معلوم کو چې هغه د زما د القیم نه د شګی دی او د مسنیک نون کونسلر دی او با تر اوټي اغستې دی غفران نوم دی او ما بیا اقا لیټر لاړو هغه پورا ایڈریس مې وزیر اعلی صاحب ته کیښودو نو ما مورتی جی بری کبھی انکوائری کوئی او انکوائری داد چی جمع کی پہر نم نشی کے سخت کار شما ثابت شما نزو سخت سزا تا تیار ہم بلکہ دما دا حق نی جوڑی کسی دین پی گران خان دارا تا ہوا ہے چی دمرا لوی الزام لگون کی او بیا دے سیاسی پارٹی تا سوا ہے چی دا غشا تا افروج دے او تا سخت تا دمرا نقصان رسون کی دا پارا بتا سو سخت پلیننگ کوئی دا دین مخنیوے بسنگ کوئی نو زو دی دا دا مسلمیک سر تعلق ساتی او بدی کسی کوئیم چی دا سیاسی کم سیاسی چې کم کسان دی مسلم لیگ نور لورا او پای کې زما په خیال چې مسلم لیگ مشران خاص کر امن مقام سے بکی انوالی لکه چې هغه کوشش کې جزدا پی کې اتاسی نه ودری نما نو زو وا اولا ما خو خپل مشر کې پی کې نو وزیر اعلی صاحب ته پکې درخواست کړل دي او پای کې هغه انکوائری شروع کړی دا او اوس به په عدالت پتروم راکما لکه به با ثبوت خی چیز په کم ځای کې په سکی انوالو ګران خان موږ لک بیک گراوند نه خبر کړي چې دغه نوکریان چا ته ملاو شو وي څومره کسانو تاسو د القی سره تعلق ساتي آیا یا په کې د بل ایم پی کوټه هم بده کې لکه دیش کوټه نو دا په میرټ شو او خو د هر القی نشي د 86 نشي د 85 نشي دي دغه 85 نه پکې نشي خو د 86 نشي دي د 84 نشي د 83 نشي دي 81 نشي دي 80 نشي دي 82 نشي دي او د ټولو کسانو هغه سی بالکل په مریټ هغه سی او د منګور کسان په کې دي چې کوم د غریبانو د چاچا خو په کې دانه چې د تاریخ انصاف له مسلمان مسلمان کې کوم شي دي دوی ګران خان دا تور لګی چې زمون سره یو کس پاسپورت موجود دی او هغه وایي چې زمانه دومره پیسې اغستې شوې دي آیا دغه والو باندې تاسو معلومات زه خبر کوم ما خو ځان پېښ کړل او چې د خلاف عدالت ته زم او چې وزیر اعلی صاحب خدای ثبوت په خی کې نه خامخه کده نه خو موجودہ لاری کسی جوڑی گی یا ترقیاتی کم کارو نکی گی دغه ٹیکہ دارانو سره تاسو ملی دوگش تے آیا دا مخالفینو الزام رد کوئی سوایا پورا زتا سخون حسین باچا او جا سانم نستے دا اجاز خان پا کلی کچی کم کار روان دے اغزما بالکل سیاسی مخالف دا شیرشاہ خان دا شیرشاہ خان دا تریزوی ٹیکہ دا ستا پا مانیار کی چکم ٹیکر روان دا اغا دا کوار شدی اغا سیدا ستا پا بو کی چکم کار روان دا 50 لاکھ روپو نو اغا دا سیدی شدی اغا سیدا پاکی گورا دا زمان پا کی اس مداخلت نکی او کزما پا کی چلی دے اتا گوا چما با سیاسی مخالط ٹیکر ورکلی ہو پا کی نمو بے قتل او تاس زو تاس دعوت ترکم چی تاس ولات شی سی ان ڈبلیو تلا شی ریجیشن تلا شی پبلیکیت تلا شی زمان دا خپل کلی او غٹ ٹیکر دا 2 کروڑ روپو اما شیرشاہ خان رو نادر شاہ سے بارا گران خان دارا تو ہوا چی پا تیر کم اقتدارون راغلیو نو آگوی چی مونگا ترقیاتی کارونو جال بچاو پڑے دے دا وقت چی مونگا سونا مضافاتی علاقی دے آگی تزو نو تاسو پکی دا دے لاری کسی جوڑی کرے دلتا دا گوی او سکیم وشو نسم سرو روڈ زکر بو کچی آگا دا دوی او غٹ ایشو آل تا خلکو تا چی دے تکلیف و مریضان چی دے آگا با راتلو کی زیاد مشکلاتو دغه سیاسی خلکو کم دے ترقیاتی کارونه کړی دی داغه نه تاسو سوای په دیواله زه زه سم چې اولی کړی نه دی او کنه تاسو د دې علاقې خلک
تاسو وخت پلان کې کار کړی اول کړنی او چې کړی دا ختم دی او زمنګ کم کارونه چې کړی دا الحمدلله تاریخ انصاف او بلکې ټول پاټان ته ما ویلي چې روړه دا ستاسو د علاقې کار دی ستاسو د کور کلی دی دا مهرباني کو تاسو ته ودرېږي او زه ته وسویم چې د دې علاقې یو ذمېدار سړی چې هغه پلک واله شي ګنترې واله شي هر څه واله شي د دې لاشي چکي که دی په یو ورځ کې لس فوټه ځای وکړنو نو زه بله جرم ورکړم ګوره یو بله اهم خبره درته کومه چې زما په پی کې اکاس کې بیا خاص کر وډیګرام پینډوډاک په جیګرام ګودره کې زمونږ مخالفین وایي چې د څه کار نه دی کړی زه تاسو ته وسویم ستاسو په وساطت سره د اجاز سره په وساطت سره زمنګ د 15 کالونو ځکه چې ابيبالي شاه صاحب یو کال زما خوړلې ده کنه نو د دې سلور کالو بزرواله او د 46 سال هغه دی لولي کو زما غد د 46 سال نه درانه نو وزيات نو نسته د کار په واسطه ته تم زما د حق نه جوړیږي را روان لیشن کی سوال عام پبلک دا وخت په سکرین باندې زمونږ تاسو موجود یی د نجیګرام د اوبو مسله کې چې دی هم رکاوټونه او خلکو وی چې دا پزماګه کې خخول غواړي چا وی دا راويستل غواړي چا وی د دې سره غندو بټچتي نو دا څه قسمه مخالفتونه هم راځي او کنه دغه سکیمونه تاسو په خپل نظر چې کوي دا د عوامو د مفادات لپاره ګوره مانګه د دې نجیګرام د ټانکې خبره توکم پانه کې کومه ټانکې چې زړه ده هغه د ډیره زړه ده 35-40 سال خوښ ابل هر څونه چې دا هغه ډیره لیکوا دا د کلی مشرانو کم چې زما خوته خلاص ته آزاد دي او غس خلاص ته کم د دې علاقې انتهایی زیات قابل قدر مشران دي او زما کتور ته چې ترونه دي او کتور چې ماما ګان دي زما دي زه دي کشر ما نو دې ما ته وی چیرې ته د دې تماشا کو چې ما تماشا کو ډپارټمنټ مې راولې گو یا مخالفین او څوک د دې وی دي څوک د بل او نو وخت چې دا ټانکی دي جوړ شي او په دغه ذکر جوړ شي نو ما پاکي هغه ډیس سپتا درخواست کړم ما ډیس سپتا چې نشین کوي په کوکا ځکه چې دا یو خدای زما فند دي زما مرزي دا د سیاسي مخالفینو په لاسولې وکم زه اوبه کې انکوایري وکړه کوم فیصله چې د دې مشرانو کړو او ما کړو نه هغه بالکل ټیک ټاک پای کار سٹارټ شه پای کې منګ الحمدلله په نجیګرام کې بدون او به وس راشي چې دې به کې زه تم چې تاثیر به رپورټم ورکول شي ها ګران خان د چیف منیسټر راتک چې دی په ولسم تاریخ باندې ان قریب تاسو په بای کلی کې دی د سواد د پاره به سغختنې کوي د 81 د حلقې کې چې کوم محرومای دی غټ میگا پروجیکټ دی باغی کې تاسو په ذهن کې لرئ سم مشاورت تاسو د لیګل ایڈوایزرانو سره شوی دی چې دا وخت مین ایشو میگا پروجیکټ په سغختنه کوي د چیف منیسټر نو زه زمونږ په پی کې 81 کې بلکې د شموزونه والا د کابل پور بدیزی کې ډیګری کالج د جنکو نشته زما یو غټ مطالبه بدای چې کوم د لنډکینوال د سیدو پورزی دا به ان شاء الله په دی پی کې کاش کې پلنډو والا ډیګری کالج جوړوم کې فلدا می لوز دا ان شاء الله په وزیر اعلی صاحب منظور ما بلله د مختلف زیګونو کې ډیر شه د سیروډونو دي چې هغه د دینه مخ کې چاکړی نه ان شاء الله به منظور ما کوشش مې دا چې د نجیګرام های سکول له دا په منظور کم کم چې مې لا په هاي کما کم چې د جنکو پرامري دا په میډل کما د سه په مختلف نور زیګونو کې دا به مرګرو سرچلا کوم او دا به تاسو ویني چې زما امید دی او لکه تمه مې ده چې د پیټیج کم ځوانان دي د پیټیج کم مشران دي د دې په وجه به دغه جلسه د سواد په تاریخ کې او د کی پی کی په تاریخ کې به د سی وزیر اعلی سره دون خپل جلسه دون منظمه او دون غنه چانه ها ګران خان یو د پجیګرام او ډډه هری کم لینک پول چې دی هغه منصوبم زیر غور د آیا د چیف منیسټر په نوټس کې به دا راځي او د لکانو ډیګری کالج چې دی هغه هم دا وخت مهم چې دی ضرورت ته دلته کې د جنکو ډیګری کالج ته خو الکان چې دی ډیر غټ سفر ته کوي او د منګوري لاري وهي او ډیګری کالج ته ځان رسېدل دلته ټیکنیکل اسکول د پاره په تاسو پالخه ملکی دم کې یو سرکاري لوی ازمکه پرته ده آیا د چیف منیسټر په نوټس کې به دا خبري راولې دا تاسو په نوټس کې شته دا به زه بالکل راولم ټیکنیکل یونیورسيټي کې خيري او د دین له اور ډیګری کالج سما خپل ډاکټر امجد په منځو کې لري شموزو کې منځو کې لري نو موږ په بده خپل علاقې د جنکور ډیګری کالج منځو کې لري ځکه بده کوشش کوم چې د غالیګي یا د مانیار کم چې های سکول دا په های سیکنډري کې هم کې خيري او ان شاء الله دا به ان شاء الله چې وی باندې چې دا ډیر اعلان وکړي زستا سپوسات باندې د پی ټی آی بلکې د پی ټی آی نو د ټولو پټانو مشرانو ته اپیل کوم او کشرانو ته اپیل کوم چې بدی کې سیاست پنه کو بدی کې تاسو د اوس نه داوت تر کوم چې بدی د سکه په تاسو په ګڼه تعداد شرکت کوي چې دی پی ټی آی کې اصلي په زو ډیر سره ورمګه ګران خان د چیف منیسټر د شموزو
وزر چې په هغه کې د سلورو غټو منصوبو غوښتنه شوې وه چې په هغه چیف منیسټر ګیله هم کړې وه تاسو له پکار دی زمانه تاسو ډېر ډیمانډ کړی نو آیا ګران به لیمیټډ ډیمانډ کوي یا به د حلقې لپاره ټول ډیمانډونه پوره کوي؟ زه به انشاءالله دونه به د خلکو توقعات نه چې زه به ډېر ډیمانډ کوم او کم چې زمونږ د صوبایي ګورنمنټ کم چې د وزیر اعلی په وس کې کوي لکه چې ټوله صوبه ده د پسواد کې تاسو په دې چې شپږ پی کې دي نو انشاءالله چې ډېر سوه منظوري ده ما به دا توقع چې ډېر سوه کې د سمسرو روډ لاګت سونه او په سونه وخت کې کمپلیټ شو. ګوره د سمسرو روډ اوس آی د منګ روانو تاسو په موږ یې زما مسره په هغه کې هغو دوه مطالبې کړې وې یو د اسکول د استاد بیا د هغې نه پس د دا غلاقې لپاره د اوبو د پیپ لپاره او بیا د روډ د کولو لپاره روډ به انشاءالله او د هغې زنده ثبوت به نن د هغه ځای د خلکو د شمولیتي پروګرام د هغې د جلسې په تاسو وینئ چې هغه څونه خلک په شوق دي طارق نصاب ته او د علاقې د خپل خادم ته څونه په شوق دي. زنګ جهان مانا جګران قدرمن کتونکو دا وختي مونږه د نجیګرام په هغه علاقه کې موجود چې د دې دلته مشته پښتانه چې دي هغه ډېر میلمه دوست دي خو په تېرو وختونو کې د نجیګرام دپاره اس قسمه میګا پراجیکټ چې و هغه نه و شوي. دلته کې د ایجوکیشن کمې ادارې چې وي د هغې په لینټر باندې د وښو ډېری ولاړ ول او دلته کې جینکۍ هلکان د تعلیم د زیور نه محرومه پاتې کېدل. دا وختي د پی کې 81 ایم پی ای عزیز الله ګران د دې علاقې په دوره دی او دلته کې مختلف ډیمانډونه چې دي د دې علاقې مشران د دوی سره موجود دي. د ظفر باچا په ریاشګاه کې چې کوم ګیدرینګ وشو په هغې کې ایم پی ای غوښتنه وکړه د ټولو لس نه چې په 11 تاریخ خپل شرکت د چیف منیسټر په جلسه کې ضرور وکړي چې د سواد لپاره د لویو او میگا پراجیکټو اعلانونه چې دي هغه زیر غور دي او په هغې کې چیف منیسټر چې دی د دغې ګیدرینګ په حواله د دغې ګڼې په حواله باندې زیات اعلانات وکړي او د سواد ترقي چې دی هغه یو په دوه شي. د عزیزالله خان ګران په حواله باندې چې کوم سکینډل په تېرو ورځو کې د نوکرو په مت کې راغلی او په هغې کې یو انکوایري چې دی هغه به دوی کوي او دغه کوم کس چې په دې کې انوال دی د دې مطابق چې دی هغه ته به لیګل نوټس چې دی هغه جاري کیږي او د ټیکادارانو خبره چې دا کوم دوی باندې تور لګي نو دا وخت په نت باندې فارم ډاونلوډ کیږي او په هغه په مت باندې چې دی ټیکادار خپل تر باندې چې دی ټیکې اخلي. د عزیز الله خان ګران به مونږ خپل عدالت ته بیا راغواړو د عوامو چې کومې مسلې دي هغه ضرور کمنټس وکړي د دې متعلق هم کمنټس وکړي او دلته چې کوم ترقیاتي کارونه وي د چا سره پروف وي د چا سره سکینډل وي هغه سره د ثبوت راوړی او غیر ضروري الزاماتونه چې دي هغه ګوریز وکړي. د ملګري رپورټر اعجاز خان سره ډایرکټر نیوز ظاهر شاه کمال سهیل باچا نجیګرام.